السلام علیکم. روس د ناټو په دوم نور ملکونو باندې حمله وکړه یا ته ویلی شي چې یو قسم له حمله وکړه د چیکینګ دپاره چې دوی څه اګریشن کوي که نه راپسې حمله را باندې کاونټر بیک کوي که نه کوي. ګوره داسې کار و چې یو عربی و هغه په یو صحرا کې ځان له خیمه اچولی و او بار موسم او ډېر زیات یخ او د ده سره و یو اوښ و. هغه اوښ د بار تړلی او په خپله په خیمه کې دننه ګرم ناست و د هغه اوښ لږه یخني کېدله. نو د عربي ته یې ویل وایي داسې کار به وکړم چې زه به دا سر د خیمې ته در دننه کړم نو دا سر به مې ګرم وي باقي که وجود یخي نو پرابلم. عربي ولې اجازت ورکړو زه صحیح ده سر دی را دننه یې کړه خیمه کې به دننه ستا سري. بیا ورته لږ ساعت بعد وایي که دا مرۍ در دننه کړم دا لږه اوږده د بار یخېږي نو زه دا مرۍ به مې ګرموي باقي وجود نو پرابلم. عربي ولې اجازت ورکړو زه صحیح ده مرۍ را دننه کړه. لږ ساعت بعد ورته وایي لکه که دا 2 شپې مخکینۍ در دننه کړم نو نیم وجود به مې په خیمه کې دننه شي نو بار که نیم وجود وي نو پرابلم ماته څه مسله نشته. نو عربي ولې د هغې مې اجازت ورکړو زه یاره دا 2 شپې م را دننه که نیم په خیمه کې دننه یې ګرم به برابر به. لږ ساعت بعد ورته بیا اوښ وایي یاره داسې کار دی چې دا نیم وجود مې بار پاتې دی خو دا به م را دننه کړم دې خیمې ته که نه دواړه به ښه مزېدار په دې خیمه کې دننه ګرم ناست یو عربي او اوښ. عربي ورته وایي چې زه نیم را ننوتی راپسې خو دا نیم هم را دننه شه زه دواړه به ګرم پراته یو. چې کله را ننوتو نو لږ ساعت بعد هغه اوښ هغه عربي ته وایي یاره په دې خیمه کې دا ځای زیات تنګ دی خوښې دې نه ده چې ته د دې خیمې نه بار ته وځي او زه پکې دننه یوازې کېنم. حقه کار یې ورسره وکړو هغه عربی د هغې ځای نه کیک اوټ کړو هغه خیمې په یوازې باندې ونیوله. یو قسم له بوایلنګ فراګ سټراتیجي شوه په قلاره کار کوه چیکینګ کوه که څه زیات رد عمل نه و څه مسله نه جوړېده نو کار خپل وباسه. دقه کار دا پیوټین کوي دا روس کوي اوس د ناټو سره چې په قلاره یو ځای کې حمله بل ځای کې حمله چیکې کا آرټیکل 5 خو دوی اکټیویټ کوي نه راټولیږي خو ټول نه واپس خو را باندې حمله کوي نه څه اګریشن خو نه شو کوي که څه نه کېږي نو بس په قلاره داسې دباوخه ګوره چې د ناټو سره مه ملاویږئ ای ملکونو واورئ د ناټو سره مه ملاویږئ کې خیر هم نشته دی. دته پته خو ده که نه پیوټین ته روس ته د روس اسټیبلیشمنټ ته دا پته ده چې موږ ته اوس هم د ټولو نه غټ تریټ په دې دنیا کې دا ناټو تنظیم دی دا ناټو ارګنایزیشن دی د 10 ملکونو نه سیوا جوړ چې کوم تنظیم دی دا جوړ شوی د دې دپاره و چې کومه غټه رشیا او USSR به چې ورته وایي سوویت یونین چې دا ختم کړي هغه مات کو خو اوس هم دا په رشیا پسې نښتی دی دا رشیا اوس نور هم کمزوری کوي نور هم ماتوي نو هغه ته پته ده نو هغه د ناټو خلاف خپل ډیفنس کوي او هغه هم د ناټو خلاف کار کوي. په دې وجه باندې چې ته ګورې د یوکرین او د رشیا چې 2 کاله مخکې په فروری 2022 کې جنګ راودرېدلی هم په دقه خبره راولاړو چې د یوکرین وایي چې زه په ناټو کې شاملېږم روس ورته وایي چې په ناټو کې به نه شاملېږي دا زما خلاف زما د وجود خلاف تنظیم دی او ته یې را لخپو ته راوړي دې کې به نه شاملېږي جنګ شروع شو. او د هغې نه بعد هم ته کتلی شي چې د هغې جنګ نه بعد د هغې باوجود دا فنلینډ نه دا فنلینډ دا په ناټو کې شامل شو نو دا روس ته څومره غټه یره به د روس سره پیدا چې لکه دا ناټو خو مې بیخي داسې ځای لرالې تا ته پته شته دا فنلینډ چې په کوم ځای کې دی په دې ځای کې ST پیټرزبرګ پورټ دی د رشیا د ټولو نه غټ پورټ بندرګاه چې د ټولو نه سیوا ټوریزم د ټولو نه سیوا تجارت په هغې لاره باندې د کېږي هغې سره خوا کې ناټو راله پرېوته که سبا یې ورسره سلانجه جوړه شوه د دې فنلینډ نه به ولي په ناټو ارګنایزیشن کې خو بیا دا اصول دي که نه چې د یو ځای نه بل ځای ته هر ناټو کنټري ته ته د بل ناټو کنټري نه هتیار وړلی شي نو امریکا به وایي چې دا خو ناټو کنټري د فنلینډ نو د دې مطلب دا چې زه اټم بم نیوکلیر میزایلز وغیره راوړم دلته کېښودلی شم نو د روس سره یې خوا کېږدي نو د روس خو بیا خیر نشته داسې اهمترین سپاټس یې ولې دي دلته کې د دې یو مشهور نیوکلیر پلانټ هم دی نو دا خو د روس دغه ځای نه د ده سره په قبضه کې راغلل خوا کې خو ورسره رالی که نو د روس سره دا غم دی چې دی ما د ګیر تابیر نه بڼي خو زه بیا هم نه پرېږدم او د هغې نه بعد د فنلینډ نه بعد دا سویډن هم پکې شامل شوی د هغې جنګ باوجود ښه چې د یوکرین سره جنګ روان دی فنلینډ پکې شامل شو سویډن پکې شامل شو نو رشیا وایي چې روله داسې کار دی په دوی باندې چې دا لاس د پاسه کړي نه وي که نه لږ غوندې اګریشن دې شو کړی نه وي لږ غوندې کې د خپو کې ورته ډزې نه وي کړي دي داسې نه سمیږي دوی په دې ناټو کې شاملېږي او ناټو دلته کې مضبوطېدل نو ماله کار کتل دي زما وجود نور هم ماتېږي. نو اوس دی څه کوي دی اوس په نور ناټو کنټریز باندې چې دا دی وایي او هغوی وایي چې دا په خطا کې وشو خو دا په خطا کې نه دي زه دې پوهیم چې ولې په خطا کې نه دي دا دی چیک کوي که د دغې ځای نه ریاکشن پراپر نه راځي که نه څه مسله نه کېږي نو دغه شانته پکې په قلاره لار وباسه او ویره او پرشرایز یې کړه چې ګوره سبا که چا وایي چې زه په ناټو کې شاملېږم بیا خیر نه دی خو وګوره اوس په کومو 2 ملکونو باندې حمله کړې ده یو رومانیا دی خو وګوره دا په کوم ځای کې ده د روس سره په بارډر هم نه ده د یوکرین سره په بارډر باندې ده نو دې ځای کې یو ډرون راغلی دی نو هغه ډرون ډزېدلی خو نه دی خو ایئر سپیس یې ولا وایولیټ کړی دی او سیده هغې طرف ته اوړېدلی دی ورکه دا نقشه درته لږه غوندې غټه کړم نو دا سیز به لږ واضحه ښکاره شي دی خو وګوره دا رشیا ده دا رومانیا ده نو دې رومانیا ته راننوتې د ایئر سپیس یې وایولیټ کړی دی واپس تللی دی
او ورسره دی خو وګوره لاټ ویا تمران نه وته دی دلته کې او دلته باقاعده غ ډرون ډزیدل دی د په مشرقي علاقه کې د رشیا غ ډرون او هغه شهید ډرون دیغه ول ایران ور کوي ایران وته دا سپلای رشیا ته کوي باقاعده د میزایل سپلای هم وته کوي نو هغه او ایران هم د مغرب دشمن دی نو هغه راغلی دلته کې په لاټ ویا کې ډزیدل دی نو یو له ایر سپیس وایلټ کړي او بل ته ډزول دی دا اوس چیکینګ شروع دی دا ناتو کنټریز دی او دا برابر خپل آرټیکل لګول چې په یو حمله وشو ټول به یو ځای کیږو ملک ته به سبق خایو چې بیا ګوره دا کار ونه کړي خو ناټو لا د اوسه پورې څه نه دي کړي مطلب ناټو تم پته ده چې ګوره دا سیز دونه اسان نه دی ښه د دې نه علاوه ته سوچ وکړه که نه که ته چې دا په خطا کې شوی دی نه مخکې په پولینډ کې حمله کړې وه پولینډ هم یو ناټو کنټري ده نو داسې به په یو څو ورځې کې کېدای شي نور هم ویني چې پلان کوي ناټو کنټري کې مو کړه او ډینګرۍ ناټو کنټري کې مو کړه دا د دې دپاره دی کوي چې دا پرشرایز کړي ګورې چې دا ونه وي چې زه به په ناټو کې د فنلینډ او د سویډن په شان شامل شم د یوکرین د جنګ نه بعد هغوی شامل شو څه چل وشو زه به در سره چل وکړم مال یې چل راځي نو دا دقه طریقه ورسره کوي لکه د عربي او د یوخ دا قیسه مې چېرته وکړه بوایلینګ فراګ سټریټجي هغه پې اپلای کوي چې هلکه ګورې په ناټو کې شامل نه شي کېږي بیا هم خیر نشته دی اوس ګوره ناټو ته هم پته ده مغربي دنیا ته هم پته ده امریکا ته هم پته ده چې دلته کې دا حملې چې کومې دی کوي او د قصد یې کوي او د دې چیکینګ دپاره کوي دا زموږ دپاره مسله ده خو داسې په اسانه باندې دی د پیوټین سره ډغر هم نشي والی ولې اوس هغوی هم دا سوچ کوي امریکنز هم دا سوچ کوي چې او مغربي دنیا هم دا سوچ کوي چې زموږ نه داسې کمې غلطیانې شوي دي چې د مشرقي دنیا کې کم ملکونه دي که نه دا زموږ نه زیاده تر اوړي مثال کے طور پر سعودي عرب د هغوی خوږ ملګری یو ای د هغوی خوږ ملګری داسې ترې اوړېدلي نه دي رشیا او چاینا طرف ته ټیلټ کېدلو خواهش لري داسې یوازې هغه نه چاینا ځان له یو مین پاور رشیا ځان له یو مین پاور د هغوی دشمن ایران شو د هغوی دشمن نارت کوریا شوله دغلته کې چې څومره ملکونه دي دا ټول ځان له یو مین ګروپ جوړیږي او هغه د مغربي دنیا خلاف ودرېږي لهذا په دوی کې په یو باندې حمله کول دا کسان میلاو دي او دا به بیا موږ ته مسله جوړه کړي نو هغوی هم داسې په اسانه باندې حمله نه کوي اوس له لارې ګودرې ګوري د پیوټین او د رشیا د راسملولو او په هغې کې خو د امریکا سره د ټولو نه بهترین لار دا ده چې پابندیان یې پرې خټې ولګوه خو هغه پابندیان ورته نور هم د سر درد جوړ شوی دی اوس د دې دپاره دوی بېله سټراتیجي کوي او هغه هم درته په اخره کې وایم چې هغه سټراتیجي دوی څه کوي ته دې خو وګوره لکه د ته د دې اندازه لګولی شي د دې نه د پیوټین یا د روس د طاقت نه چې داسې کار شوی دی چې دا پیوټین تل یو منګولیا ته دا نه دي دا منګولینز دي هغه د چنګیز خان دی اولاد دی دا پیوټین ته اوس یو هفته مخکې منګولیا ته په دې باندې د یورپي یونین نه دومره کرټیسیزم وشو دومره تنقید وشو چې لکه دا پیوټین دغلته کې درلې دا تاسو ګرفتاره ولې نه خو اوس د ګرفتاری ورته ویل د ګرفتاری ورته ځکه ویل چې په دې دنیا کې یو عدالت دی هغې ته موږ وایو آی سی سی انټرنیشنل کریمینل کورټ دا یو عالمي عدالت دی څنګه چې ګوره دلته کې پښتانه یو قامي عدالت جوړوي که نه په 11 اکتوبر باندې به وایي زموږ قامي عدالت لګي نو دغه شانتې دا یو عالمي عدالت دی آی سی سی د ټولې دنیا د انسانانو دپاره دی عالمي عدالت انټرنیشنل کریمینل کورټ د کرایمز خلاف چې په جنګ کې څوک جینوسایډ کوي نسل کشي کوي په جنگ کې چې کوم اصول دی هغه نه فالو کوي او خطرناک جرمونه کوي د انسانیت خلاف هغه به موږ په دې کې راټینګو اوس د تقریبا 124 یو سل سلیریش ممبر سټیټس چې هغه په دې کې ساين کړی چې آی سی سی کارډر وکړو چې دا پلان کې مجرم دی دا راونیسي هغه به موږ ګیرو نو په دې 124 ملکونو کې دا منګولیا هم شامل ده اوس د آی سی سی د یوکرین د جنگ نه بعد په پیوټین باندې دا الزام لګولی چې د یوکرین د ماشومان تختولی او هغه پیوټین سراسر ډینای کړی چې دا معنی دی کړی اوس په دغه بنیاد باندې آی سی سی ولنه د عالمي عدالت د په پیوټین باندې ارست وارنټ جاری کړ چې دا سړی نیول غواړي دا سړی که په کم ملک کې مخپکې خو د نیسي به په دې وجه باندې ته کتلی شي د دې آی سی سی ممبر ساوت افریقا دی او ساوت افریقا کې یو سمیټ کېدلو او هغې لا د بریکس سمیټو دا پیوټین ولا نه وتلی اته پته ده چې دا د آی سی سی ممبر سټیټ دی او په ما پسې خو ارست وارنټ جاری دی نو ګیرول یې مشي هلته دغه شانته کې ممبر سټیټ دا منګولیا هم دی دی راغلی په منګولیا کې لینډینګ وکړو د منګولیان سره میلاو شو دوی ارست نه کو د دې نه ته اندازه لګولی شي چې دغلته کې د اثر رسوخ په دغه ځای کې په دغه ملکونو کې دننه د رشیا او د دغه رشین بلاک د چاینیز بلاک اثر رسوخ څومره سیوا شوی دی څومره هغوی د مغرب خبرې ته اوس پک ګوري چې زمړه خپل کار کوي هر یو کس ته تاسو مجرم وایي او چې کوم مجرم یې هغه ته مجرم نه وایي لهذا دغلته چې اوس کوم بلاک د رشیا او د چاینا په ترو باندې جوړیږي نو په هغې کې چې کوم ملکونه د هغوی سره ځان ملګري کوي هغوی سره اوس د مغربي دنیا د خبرو دونه پروا نشته دی
ته د تو ګورې لکه دا د آی سی سی ممبر سټیټ دی دا گرفتارول خو پرې د ریډ کارپټ باندې په ریډ کارپټ وته الټه استقبال کړي خو په عالیشان استقبال سره راغوښته دي نو مغرب یورپی یونین دا ډېر سخت کرټیسایز کو سخت تنقید په کو چې دا خو د خو نه کړو پته وي ته ولګي چې را دغه کول دوی ځان له یو پاور جوړي او دوی سره زمونږ د خبري هغه شان پاور نشته په دې وجه باندې د هغه ټینګ ټینګ سوي چې دا ورلد آرډر اوس بدلیږي او د دې نه علاوه په مغربي دنیا سره سپیشلی د امریکا سره غم دا چې دغه کې کم مرګري جوړیږي د چاینا او د رشیا د وجه یو ځکیږي او د مغربي دنیا اوس هغه شانتي پروا نه کوي او د ورلد آرډر د چینج کېدلو خبرې کیږي نو په هغه کې یو مین تنظیم کار کول والا هغه بریکس دی د دې نه امریکا نه دا ډیره زیاته سخت الرجیک د بریکس هغه ګروپ دی چې دا جوړ د برازیل نه د رشیا نه د انډیا نه د چاینا نه او د ساوث افریقا نه دا 15 ملکونه پکې الریډي دی او د نور ممبرز وای نور مرګري ملکونه وای چې هغه چې موږ پکې شامل یو ایز ا ممبر سعودي عرب شو یو ای شو ایجپت شو ارجنټینا شو بلا شي نور ملکونه خو ستاسو پته شته بریکس سچل کوي دا د اکانومي جوړي او تنظیم دی د اکونومکس په بنیاد باندې جوړي او تنظیم دی او د دوی اوس د ټایم کې کوشش دا دی چې په د عالمي دنیا کې چې کوم کرنسي عالمي کرنسي چلیږي اوس د ټایم کې څه چلیږي ډالر چلیږي کنه چې دا ډالر نه دا موږ په څه طریقه باندې وغورځو دي ته موږ وایو ډي ډالرایزیشن په دې باندې ما خپ ډیټیل باندې تاسو سره باس کړو په یو سیس می پوهه کړو ډي ډالرایزیشن اوس کو دی فرض ک په ډي ډالرایزیشن کې خو مضبوط کامیاب شي او ډالر بیا انټرنیشنل کرنسي هغه شان نه څنګه چې اوس د دې نه بیا امریکا یو تړ ورلد کنټری جوړ شي دا د ډونالد ټرمپ وینا ده اب خپل وي چې د دې سره به د امریکا دومره ورځي کنه چې یو تړ ورلد کنټری نه یو عام بیکار ملک داسې ملک به جوړ شي زمونږ اکانومي به دومره خراب شي که فرض که دا ډي ډالرایزیشن مونږ ونه درو نو د هغوی په شش کې دا بریکس تنظیم هم دی چې په هر لحاظ صحیح چې دا کوم ملکونه وي چې مونږ په بریکس کې شاملېږو کنه دا په څه طریقه باندې راټینګ کړه داسې ډایرکټ اوس پیوټین نشي ټارګټ کولی داسې ډایرکټ رشیا نشي ټارګټ کولی داسې ډایرکټ شي جین پینګ نشي ټارګټ کولی داسې ډایرکټ چاینا نشي ټارګټ کولی اوس داسې سټریټیجیز وکړه چې دا پکې راټینګ چې ګوره ډي ډالرایزیشن د سره ونشي ګینې داسې بیا په ټپو باندې کېنولي یو چې بیا به را سره سلاره ګودره نه نو د هغې باندې نه دی هغې باندې دا سړی وایي چې زما سره خپله سټریټیجي دی خو په خپل سیاست لم چمک ورکوي سیاستدان خو دی که نه غواړي چې د هغه ځای خلک ما د اوټ واپس راکړي ناره د دا چې میک امریکا ګریټ اگین واپس د امریکا لوی امریکا جوړ کړي هغه شان پاورفل جوړ کړي د دې پاور وروتلې دي نو دی اوس څه خبرې دی وایي داسې کار به وکړو چې کوم خلک په دې بریکس کې ځان شاملوي په دغه میشن کې ځان شاملوي کوم چې ډي ډالرایزیشن کې چې دا ډالر انټرنیشنل کرنسي باقي پاتې نشي نو کوم ملک دا سوچ کوي په هغې باندې به موږ 100% ټیرف لګو 100% ټیکس به پې لګو اوس ګوره د دې نه به څه چل وشي لکه مثال کې طور پر پاکستان دی پاکستان چې کوم ایکسپورټس امریکا ته کوي نو هغه د هغې ځای د امپورټس نه یو په ډبل دي دا کاټن وغیره هلته کې پاکستان ښه کافي دي داسې نور ملکونه هم ته اخیستی شي نو که فرض کا دا ملک کوشش وکړي چې یاره زه د ډالر په ختمېدلو کې د بریکس ملګرتیا کوم نو دا وایي چې یاره موږ به په هغه باندې 100% ټیکس ولګو نو که فرض که د هغې ځای نه بیا کم سامان زموږ ملک ته راځي نو د هغې قیمت به ډبل شي نو چې ډبل شي بیا به څوک الي نه چې الي نه نو چې کم ملک په ډي ډالرایزیشن کې نه د هغه سامانونه به بیا دلته خرڅېږي اوس ظاهر خبره د ټولو نه مالداران خلک خو په امریکا کې د ټولو نه ښه بزنس خو په هغې ځای کې کېدی شي نو دا ملکونه په دې طریقه باندې په ټپو کېني نو دا د سره اوس یوه سټریټیجي ده چې په دغې ترو باندې به زه بریکس نه چې کومه خطره جوړېږي که نه دا راټینګ کړم دا د ډونالد ټرمپ وینا ده دا د خپل کمپین چې کوم په الیکشن کې کوي په هغې کې دا خبرې کوي چې میک امریکا ګریټ اګین کې به زه دا چلونه کوم او دغه شانته کې د دې نه علاوه چې دا کوم رشیا خطره جوړېدلو والا دی او هغه خطره مونږ ته چې په ناټو باندې داسې حملې هم کوي مونږ ورته څه نشو ویلی دا د دې د وجې نه دی چې دغلته کې د ده سره چاینا ملګری دی او بیا د دې دواړو جاینټس دیوانو سره دا واړه کوچي ماکوچي نور هم ملګري دي د دې دواړو دیوانو په منځ کې به درار راوستل غواړي چې خپل منځ کې وجنګېږي وین خلي نو دی وایي چې یاره که فرض که زه په پاور کې رالم که نه زه به په رشیا باندې هغومره سینکشنز نه پرېږدم څنګه سینکشنز پې چې اوس دي په دې وجه په مغربي دنیا کې دته د پیوټین ملګری ویلی کېږي خو دا وایي چې دا ما له چل راځي ځکه په هغه باندې سینکشنز پابندیانې مطلب په روس باندې پابندیانې لګي کمې کم که نه نو روس بم بیا زما خلاف دونه اګریسیو کېږي نو څنګه چې اوس اګریسیو دی او چې کله دونه نه اګریسیو کېږي نو بیا به د دې چاینا او د دې رشیا یو بل ته خیال راځي بیا به دا په خپل منځ کې اړمیږي اوس خو چاینا او رشیا یو بل سره جوخ ملګری په دې وجه باندې دی د رشیا چې ده د روس چې دی د چاینا سره د نارت کوریا سره د ایران سره جوخ ملګری په دې وجه کېږي چې هغه ته پته ده چې پابندیان را باندې د حد نه سوا دي د دې نه سوا به را سره څه چل وکړي مړه کوه چې څه کې خو چې پابندیان چې لرې کړم دا یره به ورسره وي چې هلکه بیا دا پابندیان ونه لګوي نو د چاینا سره ډېر خوږ مه کېږه د نارت کوریا سره ډېر خوږ مه کېږه او چې خوږ نه کېږي د دوی به په خپل منځ کې بیا لانجې پیدا کېږي نو چې لانجې پیدا کېږي هغه پاورفل الاینس به نه جوړېږي کوم چې زموږ په
په سوچ کې دی دا کوچی ما کوچی مرګري به مو سره نه ملاويږي چې نه ملاويږي په دغه ځای کې درال راغی دغه چې کم پاور جوړېدو هغه مات شو امریکا به واپس زمونږ مضبوطه امریکا جوړ شي نو داسې قسمه سټریټیجیز اوس د دوی د دماغو نه راوځي دوی وایي چې مونږ په دې باندې اپلای کړو مونږ به هغه شانتي کې خپل پاور د خپل ناټو پاور واپس مینټین وساتو اوس د پیوټین چې کوم کار کړی دی کنه نو د هغه د وجې نه عمدې ناټو کنټریز نه دي لاتویا او رومانیا او دوی خپل ایر فورس د دوی سره مینلی F-16 دي امریکا چاله F-16 ورکړي دي چې کوم دغه خمرګري دی او په کار راغلي دي نو هغه راوستي دي دغه F-16 د دې روس ته په بارډر باندې ودرولي دي مطلب هغه د دې طرف نه یو ریاکشن شو کو ګوره ک بل طرف بل پیرې له ډرون راغی زمونږ F-16 به در پاسي او بیا موږ خپل کاروایی کوو نو اوس دا خو یاد د پیوټین نه غلطي کیږي چې د په نیټو کنټریز کې بار بار د قشانت کې چلونه کوي کله په پولینډ باندې نو کله په رومانیا باندې نو کله په لاتویا باندې یا خدا د غلطي د لپاره خطرناک صاحب دي شي او یا دې طرف ته اوس د پاورفل شوی دونه د چاینا او د رشیا او د سره د کوچی مرګري وغیرہ چې کوم دوی ځان سره ملاو کړي دغه ته کې دوی اوس پاورفل شوی دونه دي چې پیوټین ته پته چې دوی زما اوس سن شي کولای په دې دوه خبرو کې یو خبره ده ستا په خیال باندې پکې کومه خبره صحیح ده د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه جزاکم الله خیر